یو څو ورځې مخکې زمونږ په فامیل کې یو بحث و چې اسلامي حجاب څنګه دی او هر چا خپل نظر ورکو. ما ورته وویل نه په ده باندې وړوکی ویډیو جوړه کړم تر څو پورې زما ټول مسلمانان وروڼه خویندې پوه شي چې حجاب یعنی اسلامي څه رقم دی، آیا د قندار حجاب صحیح دی، آیا د کابل لباس صحیح دی، آیا د بل ملک لباس صحیح دی، او کنه اصلي حجاب څه دی. زه غواړم تاسو ته ووایم چې اسلام فقط او فقط عربان ته نه راغلی، اسلام ټول انسانیت ته راغلی او رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټول انسانیت نبی و. الله سبحانه وتعالی قرآن کې وایي سوره الانبیاء سوره نبی شته میاند مریو سو وم کې وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، چې موږ نه لګلې بلکې رحمت ټول عالمین ته ټول انسانانو ته. نو دې لپاره موږ نشو کولای چې یو کالی موږ یو قوم پسې وتړو او چې فقط دې قوم خالی اسلامي دي او نور نه دي. الله سبحانه وتعالی د حجاب باره کې په قرآن کې ذکر کړی او په حدیث کې هم راځي. زه به کوشش کوم چې په ساده ژبه کې تاسو دا مسله واضح کړم ترڅو تاسو پوه شئ پرې. الله سبحانه په قرآن کې وایي په سوره نور کې سوره نمبر 3 یا نمبر 2 کې اول نرانو ته چې او مؤمنانو خپل نظر کته کوي، د خپل نظر خیال وساتئ. اول حجاب بحث پرده، اصلا حجاب پردې ته وایي یا دیوال ته وایي، نرانو ته راغلی دی. متاسفانه اکثر چې د حجاب او د پردې بحث کېږي خل د ښځې بحث کوي نه د نرانو. اولین بحث باید نرانو شي، دوی به خپل نظر کته کوي، خپل لباس صحیح واغوندي، هغه نه بعد باید په خورګانو باندې بحث وشي. دویمه د سورې نور سورت نمبر 3 یا نمبر 2 د خورګانو دپاره وایي چې مؤمنانو تاسو کله بیرون ځئ نو خپل جلباب واغوندئ. جلباب یا ابایا چې کوم عربي ټکی دي، زه به کوشش کوم په اسانه ژبه تاسو ته ووایم. دویمه د قرآن د سورې عذاب سورت نمبر 3 یا نمبر 9 چې الله سبحانه د حجاب ذکر کړی او مختلف حدیثونه په دې مسله کې دي. لیکن یو شیخ رحیم الله تعالی شیخ نصر الدین الباني د حجاب ټول کړی دی د قرآن او د حدیث نه او په شپږ کټګری تقسیم کړی دی، حجاب نرانو ته او حجاب ښځو ته، دواړه په شپږ کټګری دي. که چیرته دا کټګری یو لباس پوره کړي نو هغه حجاب اسلامي حجاب دی، که هغه کابلی وي، که هغه نورستانی وي، که هغه پنجابی وي، که هغه هندی وي، که هغه ترکی وي، چې هر لباس وي، که دا کټګری پوره کړل نو هغه حجاب اسلامي حجاب دی. او کټګری دچ شي اول نران ته بحث کوو، چون الله سبحانه وتعالی د نرانو بحث کړی دی. نران باید لازم دی چې د نامه نه تر زنګنو پورې خپل ځان پټ کړي، لازم دی، د دوی حجاب دی. او ښځې اول دا شو، دویم دا کټګري ټول ښځو نور دپاره دي. دویم د ښځو دپاره خاص دی چې هغو باید خپل لاسونه دیزې پورې مخ ښکاره کولی شي، لاسونه ښکاره کولی شي او پخې. البته په دې کې اختلاف د نظر د علماو شته دی چې نقاب په فرد دی او که نه دی، نقاب د شریعت دی او که نه، په دې کې اختلاف د نظر دی. لیکن زه په دې نظر ما چې مربوط کې په کوم حالت کې ته اوسېږي، که تا ته نقاب ګټه رسوي ته نقاب وغونده، که تا ته نقاب ګټه نه رسوي مشکل دته جوړوي بیا نقاب ما غونده. البته موږ دواړه ثبوتونه د قرآن حدیث نه لرو او په دې کې اختلاف هم چنان شته دی. دا دوه کټګري، یو چې نر دپاره و چې نامه زنګنو به پټ وي تحت صورتې یعنی لاندې نامه زنګنو پورې، او د ښځو دپاره چې مخ لاس او پښې ښکاره کولی شي ټول وجود باید پټ وي. په دې کې د ښځو د لاس او پښو کې او په مخ کې اختلاف د نظر دی، نو غواړم په فقهي اختلاف کې لاړ شم. دا څلور نور کټګري چې دي هغه هم نر دپاره دي او هم ښځو دپاره دي. دریم، ښځه او نر باید داسې لباس وانغوندي چې هغه د بل مذهب نشانه وي، لکه کراس شو. البته ساری د هندویزم مذهب نشانی نه ده، لیکن کراس دی. که تاسو د بودیست مونک بعضې لباسونه دي هغه باید موږ وانغوندو. څلورم، ښځه او نر باید داسې لباس وانغوندي چې داسې نري وي چې د هغوی وجود دانچه ښکاره شي. دا په اسلام کې حرام دی ښځه او نر دپاره. د بعضې ورونه ګورم چې ډېر تنګ پتلونونه اغوندي چې د هغوی وجود دانچه ته ښکاره کېږي، او دا باید هم دوی وانغوندي. البته دا پنځم کټګري ده چې ښځه او نر باید داسې لباس ټایټ وانغوندي چې هغو نه د دوی وجود ښکاره کېدی شي. دا خورګان ته هم حرام دی چې څوک پتلونونه اغوندي اکثر په کابل ښار کې، او هم چنان رون ته حرام دی چې کوم پتلونونه اغوندي. شپږم، ښځه او نر باید یو بل لباس وانغوندي. ښځه باید نر وانغوندي او نر باید د ښځې وانغوندي. دا کټګري مان انتخاب کړي شیخ نصر الدین الباني رحیم الله تعالی چې یو محدث او ډېر غټ عالم تیر شوی دی، دې انتخاب کړي دي. همداسې نور علما هم د سره راضي دي. شیخ ډاکټر احمد بدوي هم د سره راضي دي او نور علما هم راضي دي چې قرآن او سنت په رڼا کې انتخاب کړي دي. که دا کټګري په هر لباس کې پوره وي نو انشاءالله هغه لباس ته اغوستی شي او هغه لباس اسلامي دی. امید لرم دا ویډیو د خپل هم وګوري، په کمنټ کې دونو خلونه هم څه زده کړه د حجاب باره کې، او خپل فامیل سره هم شریک کړه که خیر کې زم شریک شم او تاسو هم چن شریک شئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.